بیا لند لاس پکې ته چاو چې مال ته لاس لند وا دا درین چې دی لند کړه زما لاس ولې لند کله کله څوک پنځوسې ورکي هغه پنځوسې باندې سابته شپه دا شپږ کسان تېره کړو مېچې پرې راوړو نو مېچونه خو نور پیسه نه کېږي لکه لالا جانه چې پنځوس روپۍ څوک ورکي که نه په هغې باندې مېنچې را واخلې مېنچې تاسو دا څلور بچیان دي تاسو کور والې دغه وخورئ قسم په الله مې دې قدر وغوی اوښکې مې سترګو کې د ډېرې او بې وسۍ نخې دي د زړه په زخم کې مې تکې شنې اوبه شوې دي د زړه په زخم کې مې تکې شنې اوبه شوې بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو تاسو ما سره په شاکه تیسې څومره ښایسته غرونه الله تعالی ورله څومره ښایست ورکړی دی دې ښایست له د مختلف ځایونو نه خلک راځي د پنجاب اسلام آباد د لاهور نه د سوابی نه د مردان نه د پیښور نه دی سوات د سوات نه بره ملم جبه علاقه ده په غرونو اورې پرتی دا خلک ورته راځي چې مونږ هلته کې لک سیل وکړو قدرمنو جواد رو نن راغلی دی جواد رو نن ملم جبې ته راغلی دی خو جواد نن سیل نه دی راغلی جواد بچی ته نن یو داسې لالا جان انتظار کی کم لالا جان چې د درې څلور کالو داسې پکټ پروت دی او هغه لالا جان نن دومره حد له راغلی دی چې هغه د کور لرګي خرسي هغه د کور اوسپنې خرسي هغه د کور پرنیچر خرسي د کور په کمره کې څه سامان نه پرېږدي قدرمنو هغه لالا جان نن ځکه سامان خرسي هغه لالا جان نن ځکه دی وروسته مجبوره شو چې هغه په کور کې ښایسته د ګل په شان بچیان لري او هغه بچیان یې چې سار پاسي نو هغه چې غواړي غرمه ټایم کې روټۍ غواړي چې کله روټۍ چې نه وي وایي هغه بچیان راته په سرو سترګو جاړي او ما سره پیسې نه وي زه مجبوره شوم د مجبورۍ د لاسه اوس ما د کور په سامان باندې شروع کړې ده الله دې نه کړي وخت داسې کور ته راړم دا لالا جان زما په انتظارو ما سره به رابطه کوله وایي چې کله به ته راځي کله به زما د یو بې وسه زما د یو غریب حالات نه ځان خبرې قدرمنو دا لالا جان نن په داسې حالاتو دی چې هغه نن خبرې نه کړي کله چې ټیلیفون به وکړو په سرو سترګو به جړل کله چې زه دلته راغلم بهر راته ولاړو نو هم جړلې ویل زه دومره بې وسه دومره غریب شوم چې زه اوس د کور سامان خرڅوم پرنیچر ما خرڅ کړو اوسپنې ما خرڅې کړې په کمره کې ګورم چې ما کر داسې څه د ټول سامان پروت دی چې زه هغه په کباړي باندې خرڅ کړم الله اکبر راځم لالا جان سره هم خبرې کوم چې لالا جان مې څه وایي السلام علیکم وعلیکم السلام لالا جان ستاسو نوم څه دی زما نوم محمد عالم دی محمد عالم لالا زه خو راغلم د سوابی نه سهار روان شوم اوس الله تعالی ډیر په خیر یت سره ورسولم او چې راغلم ستاسو دا حالات ګورم نو یقینا زړه مې درد وکړو چې په داسې ښایسته عمر کې داسې ښایسته ځوان د ځوان سړي په سترګو کې اوښکه راتلو دا ولې جاړې ولې په سترګو کې اوښکې راغلې یار الله دې ژوندی لره آباد اوسې زه داسې حد ته یقینا را رسېدلی یم دا بچی مې دي زه دې بچو باندې یقینا بېستاره شیم نه شم ساتلی دی مې د سکول نه را چوټي کړي دي سکول پې نه شم ویلی مدرسې ته ځي خو هغه مدرسې هم سو روپۍ هغه څوک ورکي نو اله دې مدرسې ته ځي یقینا اوس زه یو مسلې وړم پنجاب ته هغه نه درې میاشتې هغه وساتلم سوالونه یې رالهلته وکړو نو واپس رالم سوات دی جمی کې تلو دا لاس مې جنالی یا د سپ بلډ کټ شې دې پته لګی نه خو جنالی دې ته شو غاډو کې راوي سری غم په نو کې روزي وسم په یو درې سوري یا نو تی روزي
حالات مې داسې هغه وخت کې ایسار شوی یم، اوس الله را ایسار کړی یم، زه اوس دې کې څه ویلی نه شم. خو دا خبره یقینا درته ویم دڼه نه چې مرګ غواړم، ځکه چې څه کولی نه شم. څلور کاله مې تېر کړه، بس دا ښځه بچی مې راته ولاړي، نو دې چې څه وکړه هغه یې وکړي نه یې که چا زر پنځه سوه ته جیب کې واچول رزق ته الله یې راکړ، نه یې بس نه یې داسې پراته یو. کله کله څوک پنځوسې ورکړي، هغه پنځوسې باندې ثابته شپه دا شپږ کسان تېره کړو. میچې پرې راوړو نو میچونه خو نور پیسه نه کېږي. لکه لاله جانه چې پنځوس روپۍ څوک ورکړي که نه، په هغې باندې مینچې راواخلي. مینچې تاسو دا څلور بچیان دي، تاسو کور والا دا وخورئ. قسم په الله مې دي که دروغ ویم، ځکه چې نورو مې وس نه کېږي، نو چا ته خو ویلی هم نه شم، نو ځوان یم سوال کولی هم نه شم. نو دا تا ته چې لګیا یم ویم مرګ راولې خدایه، چې دا تا ته ولې لګیا یم؟ داسې خبرې زما د خولې نه څنګه راوځي؟ ولې څوک یم یار؟ انسان یم، انسانانو کې یم، داسې حال مې یقیني شی دی. هر څه کولی شم، چټکي والی شم، مزدوري کولی شم، سخته د کولی مزدوري کولی شم، خو په لاس باندې چې لاس مې نه جوڅ یم، هېڅ هم نه یم، هېڅ نه یم. دې ماشومانو له اوس دا دې خلکو څه دی دم دا رانه هغه ملګري اغستې جوړه ده، نو ځکه مې نن اغوستې جامې. ما ویل څلورم کال دی چې اغستې جامې، خو به اخلي مزدوري به کوي، جامو مې بچو رالي ځان له بالي. نو چې رزق سړی نه شي پیدا کولی، جامې به سړی څه والي؟ زما دا کټو ګوره، زه د شیټرنګ په تختو کې پروت یم. ولې یقینا بې وسه شی یم؟ که بې وسه نه وی نو چاته به مې ځان زه دې کې لاړ شم، دیاړۍ له لاړ شم، خو څوک نه کوي. دا اوس دیاړۍ له تللی یم، دا درې ورځې مې دیاړۍ وکړ، درې نیم سو روپۍ راته پاتې شوې، په هغې خو تر وړه کېږي نه چې زه راوړم. سواګره مې په څلورمه ورځ په دیاړۍ نه الي، سهار نه ټلیفونونه کوم، هغوی ما ځان له سړی نیولی په مزدورۍ. هغه هم په دوه درې ورځې مې ځان پرې په زور تین کو. په یو لاس باندې کم ځای کار کېږي، په یو لاس په سړي پسې کار کې. بس داسې زندگی مې ده یار، په دې زندګۍ کې نښته یم. الله دې ژوندی آباد لره، ته مې خوال رالی. کم سے کم زړه مې دا سره سپک شو، د زړه هغه پوچ خو مې را سپک شو، تا ته مې دا وینا وکړه. باقي خو دې ځای کې زه داسې لکه د جال ګیر یم. د اسپتال مې څه درک نه لګي چې څوک مې اسپتال ته یوسي. چېرته یار دوست راشي، دا څو اپریشن یې راله په دې ول چل باندې وکړي. لاله جانه تا به مخکې څه کار روزګار کو؟ یار چې زه دغه ټیکهدار یم، بلډنګ ټیکهدار یم، چنئی کوما، پلستر کوما، خپل شیټرنګ را سره او 50,000 فوټ شیټرنګ مې چلاو. د پی سي د هوټل چې و د دی پی سي په هوټل کې د سره زما ټیک